Bismillahirrahmanirrahim. Zemsi Radyo Kutual ve Esef Fermelex Haber Pohtunukha Çermen. Ba Suba Haber Pohtunukha Kişi Sona Hum Paramedex Di Diploma Holders Di Ya Talib Elman Di Da Gouda Paro Peygam Larama Sumer Hum İdari Çi Di Da Bagayar Da Mayişat Bagayar Da Pese Na Ne Çeli Gi Stazu Ba Hizmet Kim İdari Az De Çi Zamunga İdara Çi Kam Wa Esef Paramedex Haber Pohtunukha Da نو هر یو سټډنټ چې کوم دی دا بزان باندې زموار وګڼي چې په میاش کې با 100 روپۍ زمونږه اداره بلکې دا زمونږ په شریکه اداره چې کوم دا وایس اف پیرامډکس خیبر پښتونخوا چې زمونږ د سټډنټانو یا زمونږ ډیپلوم هولډر چې سونه مسلې دي نو دا به موږ په شریکه په دغه تنظیم کې چې کوم دی حلقو د دغه د پاره چې کوم دی د منډې تړلې ضرورت دی که زما پیسې لګي نو چې سونه زما لګي چې دونه زما د یو بل ملګري هم لګي زنګ بټول برابر برابر حصہ وی نو مونږه په خپل کالجونو او فیکلټیز کې چې کوم نه په زرونو پیسونه ورکو خو هغه په موږ باندې بوج نه وی نو دا هم په ځان باندې بوج مګنی بلکې 100 روپۍ هیڅ شی زوم نه دی بلکې دا زمونږه دا سی وګڼي چې دا زمونږ باندې یو مل مراغله او مونږ نه سهو خړه او لاړه نو 100 روپۍ چې کوم دی دا تاسو خامخا زمونږه چې کوم لینک ته زمو سیکرټری صاحب ما سره رابطه وکړه هغه ما ته دا پیغام راکو بالکل کتونکو تاسو ته چې په سکرین باندې کوم نمبر ښکاري د اکاونټ نو دغه اکاونټ نمبر نه تاسو د خپل موبایل یا د نږدې بینک نه چې کوم دی 100 روپۍ دغه اکاونټ چې کوم دی لیږلی شي او ډېر په اسانۍ سره هم د خپل ایزی فیس د اکاونټ نه هم تاسو دغه اکاونټ چې کوم دی 100 روپۍ چې کوم دی لیږلی شي تاسو بازار باندې فرض وګڼئ چې هر میاشت په موږ دی خپل ادارې ته کوم دی د ډونیشن ورکاو او په دغه باندې به زموږ د پیرامډکس چې سونو پرابلم دی د هغې د حل او د روختام کوششونه کوو ځکه چې موږ ذهني سټرایک ته تیار نه یو زموږ سره څه موجوده څه سیزونه نه وي څه مرسته نه وي نو زموږ دپاره سټرایک کول یا د فلیکسونه چاپ کول یا میډیا راویستل یا نور داسې اقدامات کول چې هغه د جلسه سره د احتجاج سره یا چې د نور ایونت سره چې کوم دی دا ریلیټډ دي چې مونږه ذهني او فاینانشلی چې کوم دی مونږ برابر یو بل یو خبره ډېر اهمه ګڼم ملګرو کم ملګري چې 100 روپۍ چې کوم دی اکاونټ ته رالیږي 100 روپۍ چې زمونږ اکاونټ وایس اف پیرامډکس اکاونټ ته راځي نو د هغه یو سکرین شاټ الی خو به نوم هم راځي بل به سکرین شاټ الی او چې کوم ګروپونه دي چې باقي ایډ کیږي ځکه چې ستاسو رجسٹریشن به سیکرټری صاحب کوي نوم به لیکي باقاعده ډسټرکټ به لیکي او د هغه کانټیکټ نمبر به لیکي چې د ډونیشن وشو نو دا سکرین شاټ یې مالی نو دغه دپاره په کار دی چې مونږ ټول چې کوم دی مونږ دغه یو اقدام کې چې کوم دی فاتح رانه شو او مونږ هر ضلع چې کوم دی دا اکټیو کړو او په هر ضلع کې چې کوم دی تنظیم سازي وکړو او که مونږ دا مجبورن دا کمی پیسې چې راټولو دا مجبوري ده ځکه چې د میډیکل فیکلټۍ د طرف نه سره هر څه ټایم چې کوم دی نوټیفیکیشن راتلی شي چې اگزام چې کوم دی وشي یا پروموشن چې کوم دی نه شي کېدی یا داسې نورې خبرې چې کوم زموږ ډیمانډ دی هغه که پوره نه شو نو چې مونږ ذهني چې کوم دی سټرایک ته مونږ چې کوم دی ذهني رډي یو نو مهرباني وکړئ تاسو زموږ سره چې کوم دی دا کم زه به تاسو ته یو نمبر درکړم هغه تاسو دغه نمبر دی د اکاونټ نمبر دی نو هر یو ملګری چې کوم دی هغه ته 100 روپۍ د خپل طرف نه چې کوم دی دغه ادارې ته لیږئ چې په دغه باندې ستاسو زموږ په شریکه باندې خدمات کیږي دا بلکې چې یو ملګری 100 ورکوي نو انشاءالله به کوشش کوو چې زر ورکړو نو تاسو څومره هم کېدی شي نو خامخا 100 روپۍ چې کوم دی په ځان باندې فرض وګڼئ ځکه چې دا یو پیرامډکس حق دی چې زمونږ د حق ته پاره ځکه چې زه هم سټوډنټ یم بل ملګری هم سټوډنټ دی بل ملګری هم سټوډنټ دی نو په یو باندې برډن نشو جوړولی بلکې څوک چې هم د دې کې منډې تړلې وي که دا د تحصیل په سطح دی که دا د ضلع په سطح دی که دا صوبې په سطح دی چې هغه د پنډ نه چې کوم دی د هغه خرچه او د هغه منډې تړلې او د هغه چې څومره هم اقدامات دي چې دا زمونږ د وایس اف پیرامډکس د سټوډنټ په شریکت تعاون سره وشي نو دا به ستاسو ډېره مننه وي تشکر.